زه ظالم نه وم او ما ظلم په زړګي نه کوو پاتې کېدمه خو تا ست راته بیخي نه کوو زه داسې ومه چې مې ځان هړو په وس کې نه و ما داسې کار کوو چې هړو بل سړي نه کوو د ژوند په لاره مې تل تا ته په شاشا کتلي د ژوند په لاره به مې تک په خپل سمي نه کوو ما به تپوس کوو چې خوږ ګوته یې څنګه ده اوس تا به تپوس راله د مړي د ژوندي نه کوو سلامونه ملګرو ستړي مه شئ ګل زمان بېقرار یم په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ وي او د صحت په جامه وي قدرمنو یاد دې وي نن مو خپرونه راجوړه کړې ده د میا بختیار حسین په حجره کې ډېر ګرانه محترم خالد خورین صاحب سره نو یاد دې وي زموږ تفصیلي مرکه هم شوې ده نو غوښتل مې څه شعرونه درنه ریکارډ کړم خورین صاحب سره او تاسو سره شریک کړم خورین صاحب بیا هم درته ورکړی ستړي مه شئ غواړم څه شعرونه درسره ریکارډ ډېره زیاته مننه ګل زمان بېقرار صاحب چې تاسو موږ له وخت راکړو ټایم هم راکړو نو ستاسو دغه پیج مینوالو ته دا شعرونه ډالۍ چې مطلب درنه پوره کړي بعضې خلک بیا په زوره ځان خفه کړي بعضې خلک چې مطلب درنه پوره کړي بعضې خلک بیا په زوره ځان خفه کړي بعضې خلک خدایه ته د هغه خلکو نه رضا شه په نهره چې روژه کړي بعضې خلک خدایه ته د هغه خلکو نه رضا شه په نهره چې روژه کړي بعضې خلک مرګ ته هیر وي په حرامو یې کار نه وي زه د یو بل نه قبضه کړي بعضې خلک مرګ ته هیر وي په حرامو یې کار نه وي زه د یو بل نه قبضه کړي بعضې خلک چې په شته مال کې خیرات د بل نه غواړي بس په دې مې ډېر خفه کړي بعضې خلک او دا یې عادت وي چې ساړه جګړه ګوره په میدان کې را توده کړي بعضې خلک او ډېر خوشحاله یم په هغه ورځ خاورینه چې غریب سړی مېلمه کړي بعضې خلک او بل غزل چې زه بد قسمته یم ما چرته سکون ونه لیدو ما د خندا د خپلې خوښې ژوندون ونه لیدو بېګناه جیل ته ځي ملګرو ګناهګار بهر دی ما خو په 30 کاله کې دلته قانون ونه لیدو بېګناه جیل ته ځي ملګرو ګناهګار بهر دی ما خو په 30 کاله کې دلته قانون ونه لیدو دغه د پیو مجنونان دی ما ته ښه پته ده ما خو په مینه کې د وینې مجنون ونه لیدو او ما ته د خپل یاران ولاړ په هره سخته کې دي ما ته د خپل یاران ولاړ په هره سخته کې دي ما په یارانو کې بېننګه پښتون ونه لیدو او زه به تر څو سر په زنګون یم خاورین درپسې زه به تر څو سر په زنګون یم خاورین درپسې ما چېرته ستا سر لیونی په زنګون ونه لیدو ډېر ښه دی خورین صاحب نور او غزل به ته ووایم بل چې نری تیاره باران وریږي په یو دام کې پروت یم نری تیاره باران وریږي په یو دام کې پروت یم ستا د راتلو د انتظار په یو ماښام کې پروت یم چې د یو بل په ترکۍ باندې خفه وي مدام سر به دې څه خوږوم خو زه په داسې کام کې پروت یم چې د یو بل په ترکۍ باندې خفه وي مدام سر به دې څه خوږوم خو زه په داسې کام کې پروت یم ما ته د مرګ چاړه اوبو کې ښه واضح ښکاري ما ته د مرګ چاړه اوبو کې ښه واضح ښکاري پرېږدي مې نه وجني مې داسې یو الزام کې پروت یم ببر ویښته سیرې ګریوان که ته مې وینې راشه ببر ویښته سیرې ګریوان که ته مې وینې راشه زه د صحرا د لیونۍ غېږې مقام کې پروت یم او نیت د خاورینه د راتلو نه دی بېمینې شولې نیت د خاورینه د راتلو نه دی بېمینې شولې ګنې نو تا سره جانانه په یو ګام کې پروت یم ډېر ښه دی یار او بل غزل به تاسو ته ووایم چې څه ماشوم نه وم ګوره زه ښه پوهېدم در باندې تا چې خواږه خواږه کاته ښه پوهېدم در باندې او اظهار په خوله راته د مینې تا کولی نه شو چې رپول به دې باڼه ښه پوهېدم در باندې او مینه د زړه دې وه د زړه سره د بل چا سره ما خو به هسې خوړو زړه ښه پوهېدم در باندې او تندې دې تریو کو ګورېدې زړه کې دې مینه نه وه تندې دې تریو کو ګورېدې زړه کې دې مینه نه وه ما چې له تا غوښتې اوبه ښه پوهېدم در باندې او په خپل مین پسې خو تا دومره جړلي وو چې په خپل مین پسې خو تا دومره جړلي وو چې راتله د اوښکو کې رانجه ښه پوهېدم در باندې او کله به یو څیز د غوښتو کله بل خاورینه چې رالېږل به دې واړه
ښه پوهېدم در باندې. ډېر زیات مننه خورین صاحب. په اخره کې څو شعرونه راته دغه اخره کې هم دا یو دوه شعر او پسې غزل دی چې هسې مې سیزي او زی دا ښکلی راځي او زی بیا یې سترګې تورې کړې بیا مې کتلوي او زی ستا یم او ستا بشم دا کیسې کوي او زی زړه کې به تیره باڼه سم ورخښوي او زی نور یې څه مطلب نه دی زړه راله بس خوري او زی او بیا یې خپل مین خورین ښکل کړو په تندي او زی. اخري غزل دی چې سپینه غرمه وه خو په ما باندې شپه راوسته سپینه غرمه وه خو په ما باندې شپه راوسته ستا یو انکار را باندې سمه زلزله راوسته. سپینه غرمه وه خو په ما باندې شپه راوسته ستا یو انکار را باندې سمه زلزله راوسته. ستا د واده د راتلو داسې شش و پنج کې ناستم لکه مزدور د انتظار په ما خوله راوسته. ستا د واده د راتلو داسې شش و پنج کې ناستم لکه مزدور د انتظار په ما خوله راوسته. زما د ټولې زندګۍ ارمان در سره شولو ما چې غوښتله هم قسمت را له هغه راوسته. ډېر ښه شعر. زما د ټولې زندګۍ ارمان در سره شولو ما چې غوښتله هم قسمت را له هغه راوسته. زما زاړه یاران به بیا زما په څنګ کې ناست وي همت کومه که تقدیر راله پیسه راوسته. زما زاړه یاران به بیا زما په څنګ کې ناست وي همت کومه که تقدیر راله پیسه راوسته. په هغه ورځ باندې بیخي جامو کې نه ځایېدم خالد خورین چې کله ما پسې رشته راوسته. ډېره زیاته مننه خورین صاحب د بیا وخت راکولو. خوشحال اوسې جي مهرباني.